السلام علیکم دوستانو، زه یم ستاسو ورور زعفران صادقي، یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې له یوې نوې ویډیو سره. دوستانو، کوم سیستم ستاسو ته په سکرین باندې ښکاري 10 کیلو واټه 24 ساعته ژوندی برق ده، سولر سیستم. دا یوې مؤسسې د یوه کلي لپاره جوړ کړی ده. 15 کاله مخکې جوړ شوی ده، خو اوس له کاره لوېدلی و، خراب شوی و، ډېر وخت کېږي بند پاته ول. نو موږ ورته رالو چې سیستم یې وکتلو. 25 دانې بیټرۍ لګېدلې دي. هره یوه بیټرۍ 12 ولټه 200 امپیره وچې بیټرۍ دي. او په دې بیټریو کې ډېرې بیټرۍ خراب شوې وې چې ضعیفه بیټرۍ وې. موږ 15 دانې ځینې لرې کړلې او 20 دانې بیټرۍ مې په سریز کې ولګولې، 4 مې سریز کې ولګولې او 20 دانې بیټرۍ مې فعاله کړلې او مې لګولې. او 2 دانې هایبریډ لګېدلي چې هر یو هایبریډ 15 کیلو واټه ده. افلاین هایبریډ دی او 1.5 تقریبا 90 ولټه تر 1.5 ولټه پورې سولر برق اخلي. او 8 دانې سولر لګېدلي، یو سولر 2.5 ولټه او 250 واټه ده. نو د هایبریډ سیستم درته ښیو. پنځوس ولټه په بیټریو کې برق ده او لوډ نسته، یعنی 2% لوډ روان ده، یعنی چې نسته. 213 ولټه آوټپوټ کوي، 3 امپیره بیټریو ته برق راځي او 90 ولټه له سولرو څخه برق روان ده. 2.5 واټه چارج یې اوس کولو، یعنی کم چارج ولو. د مازدیګر ټیم ده، لمر کمزوری ده او بیټریو ته ډېر چارج نه ورکوي. نو دوستانو، دا سیستم ستاسو ته مو وښودلو. کوچنی ګلبدین هم ورته راغلی ده. دا د سولرو چوکاټونه دي. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ورته غواړو. د سرلوړي او اباد افغانستان په هیله، الله مو مل شه.